د سپتمبر په 8مه یوې زوروري زلزلې د مراکش مرکزی برخې لړزولې او د دې هیوادو بنو چارو وزارت چارواکو په وینا له همدې قبل سلګونو کسانو ته مرګ جوړ اوړېدلې ده. ډایرکټر په کچا د دې زلزلې شدت 6.7 درجه یاد شوی دی. ویل کېږي د زلزلې مرکز له مراکش نږدې 1.5 کیلومتره لرې په 3 غرونو کې وو او د امریکا جیولوجیکل سروې د معلوماتو له مخې زلزله 3.5 کیلومتره په ځمکه کې دننه پیل شوه. د راپورونو له مخې د دې زلزلې ټکانونه له 3 غرونو نږدې 350 کیلومتره لرې په سرخار رباط او دغه راز کاسابلانکا ښارونو کې هم محسوس شوي دي. لومړی ځل دا زلزله له ځایي وخت سره سمه د سپتمبر په 8مه ماسخوتن څه باندې 11 بجې وشوه او دویم ځل یې 4.9 درجو ټکانونه 19 منټه وروسته بیا محسوس شول. د دې هیواد کورونو چارو وزارت وایي ډیری کسان په مراکش او سویلي سیمو کې مړ شوي دي. د دغه وزارت په یو اعلامیه کې ویل شوي په بیلابیلو سیمو کې لسګونه جوبل کسان هسپتالونو ته وړل شوي دي. یو شمېر ودانۍ ورانې شوي او د ښارونو لارې کوڅې له خاورو خځلو ډکې شوي دي. د زلزلې د نورو ټکانونو له ویرې د ښار ډېری اوسیدونکي له کورونو بهر پاتې شوي دي.